دنن روزی تازه و مهم خبر مولوی حبت الله خپلو طالبانو ته خلک د بې ځایه زور پر ځای په تشویق وهڅوئ له اختلاف او خودخواهۍ ځانونه وساتئ. سلام ستړي مشه ګرانو کتونکو، پام وکړئ دنن روزی مهم پیغام ته. زنه پوره حالا سره ویډیو کې وګورئ او کچیر مزمک یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نو له تاسو څخه هیله کیږي چې همدا اوس زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. افغانستان کې د واکمنو طالبانو مشر مولوی حبت الله اخندزاده په خپلو چارواکو غږ کړی چې له اختلاف او ځان غوښتنو څخه ځانونه وساتي او پر چا دې ظلم نه کوي. نوموړي مسؤلینو ته ګوت څنډنه کړې چې ګواکي دښمن یې د خپل منځي اختلاف په تمه دی او باید متوجه واوسي. مولوی حبت الله د خبرې د کمکي اختر رسیدو په مناسبت اوږده تحریري پیغام کې لیکلی دی. نوموړی په دې مناسبت لس مخیزه اوږده پیغام کې طالبانو ته د ځینو عمومي او تنظیمي سپارښتنو ترڅنګ په ځینو نورو موضوعاتو هم تم شوی دی. مولوی حبت الله د خپل حکومت لومړیتوب د عدالت او شرعي نظام تامین بللی او ټینګار یې کړی چې په ټولو چارو کې به یې شرعي حدود او تعذیرات له توپیر پرته عملي کړي. هغه همداراز زده کړو امنیت، اقتصاد، له سیمې او نړۍ سره پر چلند، د مخدره توکو مخنیوي او ځینو نورو موضوعاتو ته هم لنډه اشاره کړې. د طالبانو د مشر چې د خلکو سره مخامخ کتنې او ولس ته ویناوې لکه د نورې نړۍ د مشرانو ترڅنګ ترسره کیږي، ډیر کله ډیر څه د همداسې اخطریزو پیغامونو له لارې په لیکې بڼه خپروي. ګرانو کتونکو، دا و د نن ورځې چمتو کړی خبر. تر بیخې چارې ښه وخت.